یاره د موږ دغه یوه میاشت له اختر نه وروسته د موږ هیله نه وه چې دا به جوړ شي. دی له اختر نه یو ورځ مخکې ما سره وغږېده او د قرباني غم یې خوړ. ما ورته ویلې څنګه یې؟ ده ویلې چې ما وبخښه. بیا له اختر نه وروسته بیا مې خبرې نه، بیا مې یو سره غږېدلی یم چې څنګه یې سترګې را جګې کړې، دا ګوتې یې دومره جګې کړې، نور بیا ما سره نه ده غږېدلی. له اختر نه مخکې دی ښه و، له اختر نه وروسته دی ختم شو. دی له تا سره کوچنی رالوی کړ، پخوا په ده کې کوم علایم تا درلودو چې نه ده کې بیخي مرض ونه، والله که د دې تبس یې رسوي. دغلته چې د مرض دلته ورسېده او د سینې تکلیف و، د سینې تکلیف مې ده، دلته به ته ډاکټرانو ته هغوی به ستنې ورکولې. بیا مې ورته ویل چې ته صحیح ټسټونه وکړه. دې ویل ټسټ مې که سینه مې خرابه ده، هغه سینه داسې بیا به د شپې ډېر کال په تبه پرې راتله، داسې تبه پرې راغله چې دغه لاندې بنې دا بین کېده، دومره خوله یې کوله. ما ورته ویل ته ښه نه. بیا چې وروسته تڼاکې پیدا شي په ګوتو کې، هغه تڼاکې چې وي بیا دم که دوا که او دم که دوا که، هغه ونه سو. هغه راغی راپورته راختې، دلته یې ونیو. چې دلته یې ونیو نو دلته دا خو چې له دغه جراحي سږي یې ونیول. اوس په دې حالات کې دی اوس چې د ده بیخي سږو هوا نه اخیسته، ټول پلی وه. یو پلار په حیث باندې شاپور ځدراڼ څخه څومره خوشحاله وي په ژوند باندې او کوم خبرې احساسات یې بیانوي؟ دا د ده خو موږ کوم د ده به موږ تا ته یاد کړو. دا یو ډېر ملاک سړی و، ډېر فقیر سړی و، د عاجزه سړی و، او په داسې رقم دی خاکساره و که نه، چې له ماشوم سره ماشوم و، چې پوه وي به سره دغه سړی ډېر احتیاج یې ده، د خپل د ځان کالي یې ورکول.